غیبت ډیره خطرناک ګناه ده. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته چاوی فلان کی سبستا غیبت کړي تالی د کجورو ډکه ولې په تحفه کې ولې وی هغه د غیبت کوي او ته ول د کجورو تال لګي وی هغه مال د خپل زندګې ټول نیکې راولې ګړي راوي بخله نو کدا غي پیوس کړي او تال کجورو ورکم مستل ووش. لکه حدیث پاک کې راځي چې چا د بل مسلمان غیبت وکړ د خپل ټول نیکې هغه ته بخله. او یو بزرگ ته چا تپوس کوي ته غیبت نه کوي وی چی غیبت کوم د خپل مور ولې نه کوم وی د مور سو غیبت کې وی ا نبی علیہ السلام فرمایي چې چا د غیبت وک خپل نه کې دی وته بخله نو چې نه کې پر دې سړی ته بخم نو مور ته ولې نه بخم. یو بزرگ له سړی راغی جړلې وی ما نړۍ رلوې ګنا شوی جاړي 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 چې بیا دې تپوس کو وی څه ګنا ده نه شوی چې دومره جاړي وی دا فلان کې ګنا یو ګنا وته یاد کړو دا نه شوی زمړ وی دا خو معمولی خبره توبه وباسا وی تا خدا سے جلا شروع کرے وا وی ما وی گنی کہ تر مسلمان غیبت تے کرے دے دا سی در بائن زخا پشو نو دا مسلمان غیبت دیر خطرناک شے دے. خا ما دا تمخ کی ویلی نا میراج پا واقعی کی گستا سو یاد یہ نبی علیہ السلام براتلی نو پا یو قوم باندے تیر شو اگی تا مردار وخی پرتیوی اس خواب بنت تا وغی خوال لے فرشتہ و تا لگیا دے پا دا سر سر وی او غیبا نی پزور اغا مردار را چین جوڑا که گو خکل نبی علیہ السلام تا بیاتا پوسو که جبریل علیہ السلام من آغا بلی فرشتے نا وی دا سوکو وی دا آغا خلق دی چی چابا پا دنیا کی غیبتو نا کول چی کلم لشی دی دا قبر سزا نا دا قبر عذاب دقا دی تر قیامت پوری چی دی تا بدا مردار اغا خپرتے چین جیبا پیالا می آغا بخوری اللہ دی مسادی نو غیبت گوری رونو دیر لوی گناہ دا خطرناکا او بیا پروجہ کی چی سلی غیبت کئی نو دومره نقصان دی او رساو چې او خود خپل نیکی بل توبه خلا او بل دروجه چې خپل کم ثواب کیږي هغه دې در نصیب نشو.